چې کوم پنیشمنت دی خو ما ته ویلې چې خلاص تا ولا نه پنیشمنت او اورې پنځه سر کونډه واړو با زنګاري ستا دویم پنیشمنت او اورې فل پاوډر راځي پرې کون مخ دا سورې داسه داسه کون ستا دریم پنیشمنت او اورې شاور والا پسر یو یو لوټو با واچو ستا سلورم پنیشمنت باثروم دلال شپ لوټه پاسه کېره بیا زلوټه یې مراسي پنځه پیری وای پنیشمنت به ته سر نوې ما چې کوم دې بګینی خو ما ته ویلې شي پنیشمنت پاسا فول ڈبل ٹیپ گائز 40 کسان یہ فول ڈبل ٹیپ حمزہ تے دلوں جوڑ کے خام اسادہ ویلکم دے حمزہ تے دل جوڑ کے دل پنشمنٹ تالا ز حالت خراب ہم دن خام اورے تالا ز نن سافٹ ویئر اپڈیٹ کو ما کول مار دل را بار کوم سپر بار کوم بار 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 ستا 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 بار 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 او تالا سپر بار کوم کر پختون د جنا پیدا ونه تختے ونه تختے ونه تختے ناس تیرے پختون د کنا سم پیدا ما غم تے پیدا رے ټول پیدا یو ونه تختے جابیر غنا خاری وي وي راشا پنجابي غن مخته کی و ما پنجابي غن مخته کی جوړ بکواس بره کی بکواس بره کی د پنجاب په خې جام دغه تر کوونه باندې وام په روزا کی او تر بابا رګنا برند اصل نه سي برند ور مینا ته ورو او مې ورو مې راغلی دا رې شاور واره شاور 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 دغه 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 کور دی کګه ونه دیګه بای 53 کسان یې ښا فل سپورټ نه غواړم قربانم شم ښا فل ډبل ټیپ فل سپورټ 53 کسان یې عمل کړو یا چې سوبر زون نن نسی لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ تاسو څنګه ها اورې سکول ګایز سکول اورې لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ ګانې قسم دې 53 کسان یې عمل کړو څنګه کلمات در بار کوم کنه نور مزید ورکه کلمات در بار کوم زور لګو تختې ودا Three flowers, guys. Three flowers. Three kasan, three gulan, three kasan, three gulan, three kasan, three gulan, please.